الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. دي جبر خبر رسيد لوا شي لزر بوجين در رسول الله نگر شا برطاوشل سرد ملگور محاصره کے تقریبا پینز سلوی خورزی او به بنی قریزو به وفیو کړه غدا معنا چې کوم لوز کړه واغې مات کې او رسول الله دغه ملګرو سره د تشویش پیدا شو چې زنانه دی په غیب باندې عملي تونی کې د بر مسلمانانو ډېر لوی بیزتی وي او د الله نبی د ټولې زنانه په کورونو کې راجم کړي د حسان بن ثابت په کور کې میمونه صفیه رضی الله عنها یهودین دغه خل ورتلل او به دې په واسطه باندې دغه مردار ایدل او سرته غسول د خلاد سر نه لاندې یهود په دې منځ کې ور غرزول د پاره دې چې په غوی باندې ير او دحشت رش مشرکین ویل چې په دې رسول الله ملګرو باندې عملیات کو سدسته برابر کړي خور وا وخت او دا چیلنج ورکه چې سو بس موږ مقابله وکړي علی چې ویدریش کړو په عمر باندې عمر ځوانو نه ورته مخې لري وته ویزا دلا نبی ورته ویل کېنا به طلبو کې نو به وچ شو د دریم کړه د طلبو کې رسول الله ورته ورزا هغه دومره مغرور انسانو جانب مقابل وې د خپل اسی پتور باندې اوالو جسمه مخې ورو دا کشره لکرا وته دوړه چې وب سر لاندې وته نو دوړي شوې ګردا په دې منځ کې تکبیر आवाज علي صاحب وګه چې الله اکبر ایس جانب مقابله مردا رکی زبیر ابن عوام په کرامه شه من ورو دنګ راغ نظام پر خو د وته خته دو او یو بلې په دې سم منځ باندې اوالو پړکه بیل کی سبا د ورځ به جنگ شو د رسول الله د درې سلور منځونه به فوج شو عمر صاحب خفغان ښکارا کې وانس ابن مالک رسول الله بڑے رہے حرام وکړه بیرې سم سره وشو چې مؤمنان د رسول الله صلی الله علیه و علیه الله رسول دا حالت خو ډېر سخت دي چې دعا مونږ له وخه اللهم استر عوراتنا وامن روعاتنا او به ویل اللهم منزل الكتاب اے نازل اون کې کتاب سريع الحساب اے زری صاحب کو اون کې حازم الاحزاب اے جماعت ما ته اون کې دا خلق مات کا خیره ورته وکړه دین اور سم مومنانو باندې مشکلات را لوبه مزمن کې منافقانو خپل دعوت شروع کړو چې ان بیوتنا عور ازم دا کورونه خالد او دا محمد اسی ساده شړې دی جدي خلکو سره لاندې وتی رسول الله رب العالمین کوم کنه را ولې گل حارث ابن عوف او عین ابن حسن دا را جمع کړه چې د مدینی درې مې سکه جوړې بدر کو تاسو دا د سجمی ماته کوي خو زبر سعدان سره یو اړه خبر شریکم سعد ابن معاذ او سعد ابن عباده خبر د ابو سره وشونه ویل یا رسول الله تعالی الله ویل دی وینا ویدا خبر ته موږ لکه وینا وستا سو د دوه جنه خبره کوم ویدی جاهلیت په وخت کې موږ د خلکو لکه جوړی نه ورکړي مګر چې کوم ورکړي وی یاد مل مسیو یا په سو باندې وس خو دوی له موږ توري ورکو لاس کی الله چې کله موږ په اسلام باندې مشرف او معزز کړو نعيم ابن مسعود ابن عامر الاشجعي داغ ایمان حذیفه ابن یمان تشکیل کی جته خلکو حالت معلوم کا او داغ کرامت کار شو چې یخنی وو الله راغ بدن گرم کی به حالت شو معلوم کی دشمنان وی تخت رسول الله صلی الله علیه و آله به یخنی را نه داخل د منځ کې هغه وزن سره بری صدر باندې پټ کی دیزه پورې زور سبو نن مسره دیزه نه شروع کی دیزه سره خورې دا محاصره وا و اته زتر لاسو پورې قسم بکی مړشوا د مجاهدون نه بکی سعد ابن معاذ او باز ملګری دی او جانب مقابل کې مسو کسان دي حدیث کې راځي رسول الله اراده د غسل وکړه د ام سلمہ کور لراغه د تبوک د غزانه شرا واپس د خندق د غزانه شرا واپس نو ګردونه اور باندې پراته او اراده دا و چې غسل وکم دغه دشمن خو مات شو او تکتیدل بدون الله مسلط کړو ملائکه مرالو یې رب پر وتا حدیث کی رہی جبرئیل علیہ الصلوۃ والسلام اور طرح ویلے یا رسول اللہ سکے وی غسل وی تو غسل کے وی آو وی زمون ملگرو چھے دے جامع بدلکڑین دے جنگ دی بنی قریزو خوال ورزون دوی نن انتقام اخلو
حدیث کی رضی جبریل علیہ السلام پا دی مخ کی غاکونو سنایا غاکونو بانی دی جہاد گرد پروتو. عبداللہ ابن عمر فرمائی ویجی دا خبر کرے دا اللہ نبی را وکڑا دا مدینی پا دی کچو کی دا ملائکو دا اسنو گردون و غبارون و چی بانی قریزاو پر روان شو. دا سمر بے خراب خلق دی زمان سر دزبندی کرے واغی ما تکڑا د اسلام د بزغری پسې شروع کړو چې هغه منځوي شي او د دوو جرن د دوو پلونو د جرن دی د دې په مابین کې مسلمانان راګیر کړی وو او خارجانو سره پوره کومک وکړو د هغوی سره امکاني او ارکې شمالي کومکونه شروع کړو داخله څنګه پرې دی د دې وال پکار دی. رسول الله چې کله دا خبره واورېده نو ویلې مؤذن اعلان کوونکي لویلې ووایا من کان سامعا مطیعا سو چې خبره اوري او خبره مني مونږ دي نه کې الا في بني قريظه مگر دار اگزام بني قريظه ول رسول مصالح فوجن ول رسول الله صلى الله عليه وسلم مجاهدين روان شو دین دا خبره معلومه شو اهل الملكي یو دا چې په جهاد کې کمی به هغه وخت راځي چې انسان سمع او طاعت کوي د مشر خبره به مني او به اوري د مشر خبر او معمولی غونډه نه کړي چې لکه دا له اوس پکې څو یو دا مونږ څنګه ومنو نه د اکثره جهادونو کې چې دا نتیجې کله ګډې وډې شي دغه وجه دا چې دا کشران د مشرانو خبره نه مني اختلافات راشي بدمنین و غیره. دوی ته دا خبره معلومه شو چې کله یو سړی د اسلام دشمنی او دا غو د واله د پاره د مجاهدینو قواو روان شونې به وګوره تاخير نه کوي چې زما سبب وي او بل سبب وي مشره ګورو به وز د څنګه نه راغلی وسړي او د خلکو سره به ګورو دا ټول عمر دا جنگ او جهاد دی نه متصل بروانه کی. حدیث کې راځي دا ولي الله او نخم دا السابقون الى الخير د خیر کارون لوړاندې کیدون کی ولي الله چاله ویلې چې د خیر کار کلی وځي کی او دا وردان کی ورزي. قران خو دې تعریف کړي چې الذين امنوا وكانوا يتقون توحید او سنت والا. رسول الله فرمایي چې کله دا ولید لږ شړي الله راځي خازین دیگه د خپل شبد الله په ذکر باندې آباد ساتي الله لزان نشدې کوي فتنو لزان ساتي د خیر کارون لوړاند کیږي خوراک اوسه کو لباس او بنگلو بلډینګ دی لړې توجه نه دی د الله په دین باندې سخه بکیږي او عمل پټ کوي د الله لپاره روان او د الله لپاره جوړه. مجاهدین روان شو دویمه په کداش رسول الله خپل جامع د جهاد راوخستي سیله بدلې کړم نوي او روان شو. بنی قریظه دا مسجد قباء لک مخ کې پراته دي او د مسجد نبوي نه تقریبا څلور میله مسافه کې پراته دي. کله چې لاړو یو ځله ورشدو بیره انا علی اخیره انت رسول الله صلی الله علیه وسلم د دمو واشوله مجاهدینو خېمی واله په دې دشمنانو باندې دومره سخ خروب راغی چې سخ ورغتا شو چې رب ور باندې ولګې دوی په دې لوی لوی قراګانو کې دننه شو. د قران نه معلومیږي یو چې په یوه ځای کې وشي لوی لوی دیوالونه ځان نه چاپېری یو چاپیر کې او بیا بشدا بل چاپیر کې ولولې د شته رانی ولې په هغه کې مدن نبی ځان له سوري استلی چې ها حضور شه دې کې بوردنه نه کیونه د لوی لوی قلاګانو کې بوردنه نشو ورل او رو پر باندې راغی ډېر سخت اوسه قلاګانو چې په دې کې د مشته مشته د خوراکو مسلم دوی برابر کړی و مجاهدین ته ګیره واچو اگر چاپیرا دریمه مسله به دا و شو چې د رسول الله مجاهدین را روان دي مازیګر منځور باندې راغی نو باز ملګرو په دې مات لار کې د منځو کې نو خلکو ورته ویل چې رسول الله خو ویلي دي من کان سامعا مطيعا سو شي اوري او خبره من یغدي منځ نه کې مگر بني قريظه کې د تاسو څه کوي چې د منځونه کوي وې د الله د نبی د خبره دا مقصد دی اجتهاد او استنباط و کې چې پتا دی باندې ځان ورسوي نور به دا مقصد نه چې منځ خزا کې د قضا شي بلکې کولی په کار دی. او بعض مجاهدینو دا ویلي چې رسول الله موږ ته تشکیل راکړې چې مازیګر منځور سوی باندې قریظه ولکه لګ لارې او کجې ته لارې موږ بزو حرکت بکو د هغه د ورته لپاره د باندې نظر دی ما بین کې فرق دا و چې هغه صرف د رسول الله د وجول اراده لرله او د ټول مسلمانانو ځکه مدقه مسلمانانو نه دا ختم به ختم وي حتی تر دې پورې چې ما خصنه علاقه له ورشه د دوی د مازیګر موږ ما خصنه کې حدیث کې راځي رسول الله ملګرو اطلاع وکړ چې رسول الله د خلکو خو شهر مازیګر مونږ په دلاره باندې و کې او شهر مازیګر مونږ شه دل تر ورس او شه ما حسین قزای وکړه وې دواړه جماعت رد نکړه د الله نبی بس چپې فات شو دلیل د جواز نتیجه دا معلومه شو دا الله نبی چې کوم حکم مونږ لکړې دی الله رسول بس مونږ به منو هغه کې ډېر تعبیر ماویل به وایو نه به تور مثال
یو سړی په سفر باندې روان دی او هغه د فرض من په دوه رکعته بدل شوی دی او سنت ورته معاف. یو سړی دا و چې زه خو څلور رکعته مونږ کوم سوا د سر د سنتو نه د ماخوستن د ویترو نه، نو دې وخت کې به انسان د خپل عقل د الله او د الله د رسول الله وړاندې کوي نه، بلکې رسول الله رب العالمین چې څه ویلي دي او صحابه ویلي دي غلبه ودرېږي. یا په سفر کې دوه مونځونه رسول الله دواړه یوځای کړي دي، یو سړی به دې شینه وایي شنه کولی سي په دې خپل خپل وخت کې کوم، او اگر که د الله نبی هغې وخت کړي و خو زه نه کوم. یا زه خو اوس په سفر کې روان یم، جهاز کې ناست یم او خپل ګاډی مې دی چې په کوم ځای کې وغواړم هلته ودرېږم او چې کوم ځای کې وغواړم حرکت کوم. زما اوس د خسر سره څه جمع بین سنتین سره څه دې له اوس ویلی شي د خپل نظر وړاندې کول د الله او د الله د رسول په خبره باندې دا به نه کوي، بلکې د رسول الله ملګرو دا واورېده چې مازدیګر منظور سوی بنی قریظه ولا ډایرکټ لاړه شر په ظاهر باندې حمل کیږي. تفتزانی دا خبره کړې ده، عمر بن الخطاب هم دا ویلي دي رضی الله تعالی عنه. دویم ته دا خبره معلومه شوه، مجتهد چې کله اجتهاد وکړي او هغه حق له ورسیږي زمونږ الله دوه اجر ورکوي، یو حق له رسیدل او بل اجتهاد. لیکن کله حق له ونه رسیږي نو الله به یو اجر ورکړي د کوشش. ایدی وجنه چې کوم عالم هغه په مسله کې نظر اورای پیش کړی دی او هغه به حق له رسیدل اند، نو زمونږ دا یقین دی چې الله به اجر دل ورکړي. شیخ الاسلام ابن تیمیہ دی بارک رساله لیکلی ده رفع الملام، دغه علما چې مسله تحلیل کړي او حق له بغیر رسیدل نه دي انسانان دي، ا دې به دا مقصد نه شوه د قران او سنت مقابله کوله، بلکې دا ورته کا کار شي او کوشش کړي دی والله به اجر ورکي. خو موږ له دا خبره معلومه شوه کچر ته دلیل موږ معلوم شه په جانب مقابل کې قوی، نو به موږ له ټینګېدل په غیزه به کنه دی به دغه دلیل به شروانیږي، ځکه انابت هم دې ته ویل شي چې دور مال حق هي ته دارا چرته شي حق انت به ورزي په دې شړلې هدایت هم کیږي. هدایت په منځ باندې کیږي، په کعبه باندې کیږي، په جهاد باندې کیږي، قران باندې کیږي، انابت باندې کیږي، د رسول الله په تابعداري باندې کیږي، د الله نه په دعا غوښتلو، په قوي ایمان، د الله په فضل او د الله په رحمت. دا ته معلومه شو. څلورمه مسله دا وشوه چې رسول الله کله راغی نو تقریبا 25 ورځې دا محاصره کړه، او څومره سخت جهاد 25 ورځې احزاب او پاغي کې خندق قنله، او 25 ورځې دا تقریبا څه کم درې میاشتې په دې باندې لګې درې دی او پر لبسې جهاد دې ته ویل شي لوی مجاهد. ابن قیم د جهاد ډېر لږ سم ذکر کړی، څلور د نفس سره دا ټول پر رسول الله کې موجود و. علم بکای، عمل بکای، دعوت بکای، صبر بکای، دو د ابلیس سره صبر بکای، خوښ پرسی به بریده، یقین به ولري، څلور د کافر سره په جبه باندې، مال باندې، زړه باندې، لاس باندې، او درې د پوشاکو سره رسول الله دا ټول اقسام د جهاد را جمع کړی و. نو کله چې 25 ورځې محاصره کړی دا نو نسور چې پوره شوي دی کې سم مجاهدین ویل کړه علی بن ابي طالب ځکه بیرق د سره او عبد الله ابن ام مکتوم نبی کریم علیه الصلاه والسلام په خپل ځبان مدینه منوره کې امام مقرر کړي، دولس کړي دا امام مقرر کړي معذور صحابي. دا خبره ته معلومه شو چې د نن مرګري بشي مونږ کیږي ځکه رسول الله امام مقرر کړي لري. نو علی سی ابو ویلي خپل سره مرګري و سره کتیبه الموت کتیبه الايمان د ایمان او د مرګ د صح چې دې ویل شي سرتیر او یقیني سرتیر خلک ودا پاغي کې ابو دجانو محمد ابن مسلمو زبیر ابن عوام او علی بن ابي طالب. علی بن ابي طالب ویلی شي یا کتیبه الايمان اے د ایمان دستی وی دی خوراش از ما خوالا وی یا بمن نن دا قلا فتح کو به وردان گو دوی لمن د انتظار نو شو کول زکه غوی کار پیسره کول د مخی دا وګد وی دا د خطون جنگونه نه کی جبهه ای بس مخی را وتر یا بمن دی خوش یا باغوی یا بدا قلا فتح کو گو قلا فتح نو شو نو به بد شکار وکو چې اغه شه به وس کم شکم حمزه سکل لري عظمت کاکا زن شي دوما دی جبرو تر خبره وکړه وکله شیدو د خپل قوا برابر کړی او روانې دل نو پینځمه په کدا او شو يهودي او مشرو کعب ابن اسد القرزي دنیوی لحاظ کې ډیر ماهر و. هغه د خپل يهود راجم کړي او څو یې لونه ورته وکړه. یو خدای شي د مصالح فوج تقریبا ونیم سو جنگیران و ونیم سو دویم بدی کی ول سو ثری وی او تقریبا 2000 بګی صغری وی 1500 بګی ډالونه و او 300 بګی 2000 بګی نیزی وی او 300 بګی صغری یعنی ونیم سو فوجین ول سو ثری 2000 نیزی 1500 ډالونه او 300 صغری او د صرف او صرف بدی مونږ باندې تیار کړو چې محمد رسول الله مقابله وکړي مخکنی ارسه برابر کړو خو تیار تدریب ولا فوجین جنگلی ورته دا معنی چې میدان د جنگ ته استریکيږي
وی سو خبر یاد ساتي د رسول الله هغه ملګری کتیبه الموت چې هغه بالکل د خپل سرونه بدل اسونه کې خود لري دینن زمون سره معلومه یا بده قلا باندې راخیږي منګه وجنی فتح کیم او یا سرونه میدان کې شنی یو خبر تاسو سره د وړي خبره کوم یو اوله نه خبره سم ده امنو به بری محمد باندې ایمان راوړی و انه لنبی مرسل تجدونه فی کتابکما ایمان پر محمد راوړی څنګه دار علی گله شوی نبی او تاسو پر خپل تورات کې دا معلومه وي دا تورات دا پاڼه به چوان ول رسول الله تصویر په قسم پروتو دومره الله ته شیکړي نبی الملحمه اق نبی چې وګبنه تورې کې دشمن نه وکی ترش صحابه به شی مشران صحابه او ډیر عزتمن صحابه او علما وجدت رسول الله دخل ملګری نو وجنی دوی ویل دي کار لمته ایمان نه راوړي بدبخت انسانان وو ایمان ول نه راوړي دغه ډیره وجه یو وجه دارا چې دا ډیر بد اخلاق د شپې بنا وخت پورې ناشو مجلس به کولی بالکل در رب العالمین سره تعلق ہونا نو الله د شي انسانان له ایمان نه نصیب کوي خپل کار بکې داخله د الله سره تعلق به کار درې چې زړه سره برابر اول به کار دي چې د الله سره به تعلق کی تیر درس کې ویل شي وو د لاس حالات کې د انسان توجود رب العالمین په طرف باندې ورګر شي نو داس بل زړه کې نه به رسول الله بدل کړي ابن قیم فرمایي دوه کې دوه په وخت کې رسول الله نه تقریبا سلوي کې اسما اسکار نقل لي سلب وبشړو چې وسمه د الله ما دی کې جدای راځي دویم د وچته دوه وخت کې او دریم د منصب په وخت کې څلورم د مصیبت په وخت کې طلحه ابن عبد الله راغوتې چې ولګي د نوې ویلې حس رسول الله ورته ویلې لو قلت بسم الله لرفعتك الملائكه کته چر د بسم الله ویلې ملائکه به اوچت کړي وي او دا قشن چې کله سړی خلوتي واسي شي صلی الله علیه وسلم دوی وس قرنی خو له سړی راغی ورته ول را لوي زړه مې تنګ شو مې زړه شیخ خو له بولار شم د زړه مې لک پراخ شي وي تعجبا دا اولنی سړی چې ما په تابه نه دا کله ول را ما خو ویل چې موږ د خلکو سره کینو موږ تنګیږو ته واسي تنګیږي الله سره مناجات کوه کنه او بل چې کله سړی په جنازه کې او تقریر عالم کوي او سید رسول الله هو ویل چې کله رسول الله خطبه لنا سما یا قران لو یا په جنازه کې چې مرشم ډایرک جنتیم وی ایمان نه راوړو ویلې سید وی دغه خبر به ودا وکړو چې د محمد خصم د کسن ټول علیه الصلاۃ والسلام کې معاشره کړی دی د خپل زنانه او ماشومان به او وجنو چې دا دوی له پاتې نشي دومره عینادین دی وینځین کی او موږ به مخامخ جنگ شروع کوو نیم سو کسان یو ک محمد صلی الله علیه وسلم سره د ملګرو نه قتل کینو بس دا موږ مقصد دی او غالب بش او کوم چرته موږ شو په عزت کې موږ شو منه اسه هم پس موږ کینو خو دا موږ له مرګ راغې یره ودام نه کوو فوج ورته ویل داسه ژوند دی چې موږ د خپل کسان خپل بچي خپل زنانه خپل لازم نیو وجنو دی تیار نه یو وېځې درې کار دریم کار وکړي وېڅه وې د خالی فورس باندې باملا وک د خالی فورس باندې د تعظیم عقیده لرله او مسلمانانو په دینور ورځ باندې کلکه څوکیداریو پیره کوله خو په دې ورځ باندې د خالی د شپې نه د یک شنبه تر شپې پورې په یدل چې یو چرته جنگ نه کینو دوه آرام و یره وې دې له هم تیار نه یو او دومره قما خر خلق چې د مصاحبات د خالی د ورځ اهتمام ورسره د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم ده بعض د جاهلان دي معمولی خبرو کې ځان بند کې ولې مقاصد تفات شي شیخ الاسلام ابن تیمره رحمه الله ابن قیم رحمه الله مولانا مودودی شپ تفهیم القران کې لیکي چې ابلیس په انسان باندې راځي په یوسو حالاتو کې یو حالت پکې دادې چې دا په مباحاتو کې راګیر کی عبد الله بن عمر په حرب کې ناس دي یو شی ور دره غیر اخی ورته وی ویل چې وسړی بدی چې مچو وشي دا به څومره کفاره وبې دی ورکه ویل کم ځنه وي د عراق نه سترګونه وکي لاړو تعجب حسین ابو وشلو دا غد ویني قدر سره نشو د مجد ویني قدر شته دا څومره قمه خلک خلک تاسو يهودو دومره قمه خلوا د تعظیم قدر ورسره د محمد رسول الله په خلاف استهاره خسته چې جنگ کو یره ودا کار خو موږ څنګه نه کو زمنګ مشرانو د هفته د ورځې بیزتی کړي د څوک شادوګان شو څوک خنزیران شو درې ورځې پورې ژوند وي سبه مردار شو دې کار لمن تیار نه یو وې دی وخت کې کعب بن اسد القرشی ورته ویلې قسم په الله چې کله تاسو د مور نه پیدا شوي تر دې وخت پورې هیڅ شپه ورځ ور باندې تیر شوین د چې تاسو به چیرته لو کېرته خبره کړو کېرته در باندې راغلي جاهلان قمقل به وقفه چې دې شری سره ځان پټا کر جنگ باندې راولای زه تاسو له خبره کوم تاسو بل خبره کوي زیور کې چې کار شي کوي ما غو کوي نو سوال دار هغه چې دا به تسیم شوی رسول الله له دولت تسیم نش وجدار چې ملګری خراب خلک وو کله چې خراب خلک ملګری کې شړې وشيږي هغه کار به خرابېږي بلقیس برکه دار ازي سوره نمل کې د حکمت ته چډیر او خیر سره نه و لیکن ایمان رانو ملګری خراب و رسول الله فرمایي ودار چې ملګری له کده اور والا لوهارا یا به جامع وسوځي یا به طالب بوی درک
او وہ فرمائی جس مانا دری خبر یادی کہ یو خبر ادا کو رسان لنکان ملگری انتخاب کئی احمد ابن حرب فرمائی بدن ملگری میں پری خود اللہ مالا نکان ملگری راکڑا امام مالک سے موتا کہ دا خبر انا قلکڑی لقمان حکیم بچی لوئی ویدہ علماء سرکین نکان ملگرو سر اللہ وصد ازڑکی نورانی تراولی دا علماء مثال اس طرح خوراک اس کا کو جامع یو سڑے چو خوراک اس کا کو جامع نکی چم خیلی جدا بجوند پاتشی او دا کسبا و خلق و مثال لسرے اهلیلم فرمائی لکه دا دوئی چه کل مریض شو خوری بو چه مریض شو بیورتا گورم ما او آغا انسانان چه سا عمر و وقت و دا شه خرابی لکه زهر قاتل کلمی بری سیری سیری چه بد خلق و بد ملگری و نوزه که برا اثر ونه که دام پاتش وی ویلی پخپل ورزون راکت شو لرسول اللہ لی خلی راولی گل تاریخ کی رازی ویدو شی را پیدل زکر اللہ شرمول دا ربی پیولا گو نبی کریم علیہ السلام چه کل مجاہدون راو ورتوی ویلی ویدا جنگیلن په یو کور کې واچوي یو زنانه وا ام المنذر سلمى النجاريه او دا زنانه او ماشومان دا په بل کلا کې واچوي دې په یو کې واچول هغه په بل کې خو دې نه مخکې دوی دا خبره کړو چې ابو لبابه اسمو خاله نش وجد او چې دا اوسر کورونه مخ شو خو اوسر نجدي و تجارت میجارت هم مدینه کې سره شریک پاتې کېدل ګوندیتوب هغه چې کله راغې نو دا زنانه او ماشومان او دا ټول سړي ورته مخې له ودرې دا ټول د بجړغونی आवाज کې شو چې ګوره دا محمد سره د فوجینو راغلی نن موږ وژني او نن موږ لاله یو پریدیم نه ظالمانو د خپل ظلم نه کاته چې د ټول قواو سره تاسو اتحاد کړی د محمد صلی الله علیه وسلم په خلاف پنځه سړي ورسې محاصره کې خپل جرم سړي له جرم نه کاري خو چې کله قید شو د مجاهدینو د چړو لاندې پری شي واقع شي نو هیڅ به خلکو جنه دا څومره ظالمان دي دا څومره خطرناک کارونه وکړه خو د دې ظالم نه به ته پوه نه چې د به څومره خلک وژلي دي څومره به شهیدان کړل څومره په اسیران او قیدیان کړل خو چې نن دې په سر باندې را ده وژاړي او چیږي وای ورته ویل دا قصړه کې لګره قطره غوې زیره کته شي وې څبر سره کوي ویره کوله مسله خدا ده دې مړی له اشاره وکړه چې زبا کوي خو صحابي وډی روکه سره متصل د خپل جرم رایت کې اولاد ډارک مسجد نه بویل او استمره ته توبه راغې پورې ځان وتاړو چې ما خو پیغمبر علیه الصلوات والسلام راز دې خلکو راکاره کې دلیل له بدی باندې وخت پورې ځان تړلې وو شوخه چې مؤمن انسان نه کله کله ګناه کوي دوی مؤمن انسان نه چې ګناه وشو نه متصل به دا په دې وخت کې به ګوره ژاړي خپه کیږي با او دریم ګناه او نیکی دارا چې مکیږي قران کې رب العالمین فرمایي وي نور خلکو چې غوي نیک او بد عملونه شریک کړي و زمونږ الله دا ما پر دا په ټول عمل ایتونه کې ارجا آیا د امید آیات ته او څلورم خیانت یوازې دل نه شول چې څوک چاله مال ورکه وایي کې خیانت وکي په مال کې کیږي په بشو کې کیږي دغه شب په خبره کې کیږي رسول الله په انتظار دی ورکه دا بوله بابا ولین راځي وای خود شکار کړي لاړو حالتا ځان تړلې زنانه خپل ورتلا دا به اخلاص اول خوراک اوسکا کو دغه شن ضرورت پوره کول نه پاره نور به تړلو وی کزما خو راغله ما ورته الله نه بکنه وخت یو غشي دا کار کړي دنه مسپرې چلته وشي اې دینه دا خبره معلومه شوله چې د انسان نکړ ګناه او شغه توبه او باس او زیات شکایت لرجو په کار درو شکایت زیات چې الله رسول له الته ورته په کار دی خپل حل دلته کتر په کار دی توبه په دې معنی سره کې په مانته په خپل استغفار وغواړي اغه ځله به راځین او ګناه به الله نه پاره پرې دی او د الله حق الله له ورکی د ګناه په ذره باندې به علم ولر ډیر ضربه توبه او باسي د مخلوق حق باغله ورکی د غرغرین په مخ کې او ځاو په لیکه کې استعمال د غزوانه ورسې او جمهور سره د پښتنې په وخت کې مسلمان ورته راله وهره اله چ الله ته مفکړې ملګرو خلاص کوو د تهجد وخت کې وی پرې چې رسول الله په خپل اخلاص کې او تهجد له ټول ملګری راتله تهجد سره په دې باندې راوچتي کې مخکې ویل شي و چې انسان به قیلولې کوي د سورې کاف د ورسنی آیتونه وایي وخت و د کېګا ګنا نه ځان ساته د دنیا په کار کې به سړی ځان دې نست استعمالې زیات خوراک باندې کوي مؤمنان سره به کینین لري د آخرت سوچ به کوي هغه آیتونه او حدیث به ګوري چې پایګر قیام الله او تهجد فضایل ذکر شوي د سلف تاریخ وګوري په زمانه او مالی جرمانه کې جمانه بزن ساتي و غیره وی چې کله راکته کړه نو ناری نه د ام المنذر سلمى النجاريه خاندان له بوته وغنور ابو الخوال نبی کریم علیه الصلاه والسلام په دې بازار کې کند ویستي چې کند ویستي او لسلس کسان به راوسته او دلته وشل علی بن ابي طالب زبير بن عوام مقداد رضی الله تعالی عنه قهرمانان ورته میدان لرلو چړې وتوري به شراوه خستي دلیل له بده باندې چې دا ګوره چرته دهشتګردی نه ده او نه دا چرته غیر شفقت دی چې وسړې دا خبره وکړي خیر دې کنه دعوت به ورته ورکړي مسله به منلې به مدرسې له به راوستي وي د قران ترجمه له به کنه ولي او بس نه
رسول الله دیر لسکره دعوت په مکه کې کړي لسکره ورته دلته مسله شوې ده او همداسې ورسره ډس بندیم کړي وو بار بار خلک مور لیږلي وو ګوره کسان مور لیږلي وو سعد ابن معاذ سعد ابن عباده عبد الله ابن رواحه خوات ابن جبیر چې مکه وي دا کار مکه وي مکه وي لیکن د دین ورسان وش وجل په کار دي او د څټ د خوانه دا مخه مخه لاله سړي له اسان د بنس بسر د شاره خوانه دلیل په دي چې ائمه الكفر کله کله اغله سزا دادا چې هغه به الله لیږي سب حقيقي به دا به نه د محمد رسول الله سنت دي بن سفيد نه ده وې دي خلکو دي يهودي ویلې كعب ابن اسد القرزي له شرط هم بوزي دا لاس اس کسان روان کړي وو هغه ورته قمقلو پو نه ان الداعي لا ينزع وان الذاهب لا يرجع وې کوم سړي چې هغه خلک لس لس غواړي هغه مړيږي نه هغه ځم بندي نه او دا څوک لس کسان چې بوزي هغه بیرته راځي نه خو دلیل دې چې وښني مالتا پریدیم شرطه په دې طریقه باندې دا وو نیم سو کسان وو شل خاتمه پیخه به دا وشو د ترتیب دې لپاره ودا خبرو کوې چې کله دا کسان ما سره کړه نو او شنو ویل چې یا رسول الله بني نذیر دې خوش کړه د خطر جانو د وجنا داس من غونډین دي خل موږ سره احسان کو خوش کا صحابه ګور د کوپر تایید وندي والی نه کوله چې کافر نه ولې شوې دا موږ ماب کو بلکې سر غونډي توبه احسان سره پاللو رسول الله په دې کې ډیر دا کې هغه ویل وکړ تاسو د خاندان یو کس په سلام کې هغه منوي وي او ویزه خبره سعد ابن معاذ د پات شو څه خبره چې سعد ابن معاذ وکړ موږ ټول به اتفاق دی سیدا هو سیدنا یو خو زموږ قومندان دی سعد ابن معاذ وې دې په دې وخت کې مسجد نبوي کې خیمه کې پروت اوسه کبه دې رګ لګېدل او حبان ابن عرفه وجلو او دا اربانی کړو چې الله زما مينه تعالی معلومه ده هغه انسانانو په مقابل کې چې جهاد وکم هو ځانګي ګم چې رسول الله رسول الله دغه تکذیب کړی لري کزمنګو د قریش ما بین کې چرته وبله جګړه پرې دی نبی مال سي حترګه کې نماد هم دین شهید کا خو اول مشهیدو ما تصوب ور میځ خپل استر کې بری بری قریش وانی خش دی به وفا خلکو باندې يهود باندې چې د رسول الله صلی الله علیه وسلم کې وسولي خراب شو ورولې غلو او هغه د غیزن پر رسول کې امام بخاری فرمایي چې ګوره مریض په جمعات کې زیور کول شته خیمه ورته وال رسول الله باندې دې پختن لورتلو وې چې کله راغی رسول الله ملګری چې قوم لسیدکم د خپل سید نو درېګي تور سن سوار لی ویلی یا په دې وخت کې سب دی او شین لی ظاهر دمن چې حسین لی ویلی دلیل نه بدی باندې چې چا له سره ودری دی چې مخله ورته شي خو بده شرط چې هغه په طبیعت کې غلو او لوی نه دی دا یو مسله ویل شوی و لا سکول ول څنګه یو چا له ودری دل څنګه یو پی خپل ول څنګه دی سر خپل ول دا عائشه بيد رسول الله سر خپل کړي تندې خپل ول پیغمبر علیه الصلاه والسلام د خپل ترځي جعفر تندې خپل کې او د قشند عثمان ابن مزونه او ابو بکر سیب د رسول الله تندیا خپل کړي لا سنح کول ول عبد الله ابن عمر د پیغمبر اسلام تندیا خپل کړي ابو عبیده ابن جراح د عمر ابن الخطاب او تشه کول ول اسید رضی الله عنه رسول الله تندیا خپل کړي اخر کې عمر وفات کړي شي خو لیکن لا سنح کې درې شرطونه علماء ولیکلي یو شرط پکې دا چې انحنا بنه کیږي سرکه تکول نشي دویم عادت مستمره به تینو جوړې درې مصافحه وبکې ترکیږي نه خپل کول ول څنګه لري نو حدیث مشکات د مسلم کې اوریت راغلی دی چې څه خلک راځي د رسول الله ته کېو تندې لاسونه خپل کړه نو اهلی له فرمایي چې خدا عمل د غیر مسلمو دی دویمه وجدا ده چې بدی کې وزنانه د ام ابان هغه مجهوله ده دریم شرط به کېدی چې انحنا به نه کیږي او ته طبعا چې چاپ کې خپل انحنا به کیږي خدا د دې وجنه چې ادبن او یا د مریض دی ډیر راکته کې ورته وی ویل ساده هغه لبیک یا رسول الله فداك به ام مور بلا مدرنه قربان وې دا خلک راغلی ستا په سړی له منتظر دي چې دې خیدره باندې باندې قریصه باندې کې څو وې سعد سیب څومره خیر سړی دی دنه خبره یاد ساتي چې شا په مسله کې جرګمار کړی او قاضي او حکم کړی متصل بډار په سره نه کوي ور ټول مجلس دا جاج والا زم په حقیقت باندې پویا کا دومره خیر سړی وو وې زه کدا په سلو کما ایزما په سلو او شین اومني زما خاردان خبره مضبوطه ای په شرطونو باندې تړي وې او وې بالکل منګ منو بې دې خضرجان له مخامخ شو وې کزه په سلو کس مره خبره به خضرجان اومني وې چې او بالکل بسر سر کې مونږ منو رسول الله پرې طرف باندې ناسو د شي ورته ونه وې کس ما په سلو رسول الله اومني وې ویلې وې څوک چې ناسې او د مخې د شي واړو دومره ادب پکې وو وې څوک چې ناسې د دې جره تر دې جه پوري کزه دا په سلو کما آیا داخله کس مره فیصله اومني رسول الله ورته بالکل مونږ منو وې منو وې او وې په سلو دادا زنانه ما شومان سپینګری دا ټول صاحبانو سره غلامان کوي مالونه تقسیم کوي او چې څومره نوجوانان پکې بالغان دا ټول په میدان کې حلال کوي چې به د اسلام سره څوک ټکر ونه وي
یو دم پکبر رسول الله رسول الله ویل شي الله اکبر لقد حکمت تا په سلام وکړه به حکم الملك په حکم د اقبا شمنه من السماوات السبع شغل بر اسمنو د پاسه په دي عرش باندې برابر مستوی دغه په سلام وکړه بعض خلک خپش ولا او شیخ خورس به خوشاله شي او خاص کر منافقانو به خبر وکړي خورس ان شاء الله د سعد په شهادت کې به دار عزیز دلیل له پدی باندې چې رسول الله له ورسخ ادب وکړي د شمخه مخوري چې رسول الله بده ومني معنا د عمل د قبلې دوه لپاره یو پنځله شریعت دی توحید دی احسان دی صدق دی احتساب دی اتباع سنت دی پر دې حق ادا کول دی تاثر د الله د الله د رسول الله خصل دی ادب دی محبت دی حرام نه ځان ساتل ګناه نه ځان ساتل د الله تعظیم کول او پنه د اخرت باندې عمل کول د الله سره ادب ان شاء الله کله پدی باندې خبره کوم منهاج المسلم لیکلی دی چې موږ رب العالمین سره څنګه ادب وکړو د رسول الله سره څنګه وکړو صحابه سره قران سره مؤمنانو سره دا هر چا جدا جدا ادب دی د رسول الله سره دا ادب وکړو نو پدی مقام کې بل په سره دا وشو نه هم هوې ابن اختبه را وسو مار بچي دا مار د يهودو مشره چې د کعب ابن اسد له ویلو ما ته له دشي فوج را وشه دریب دې دریب وې د شوري زرا وشه پړک پړکې وبو بګینې شا وې عزت مې ترا وشه عمر ټوله بي زتيرا وې به موږ ګورم سره متحد شوی متحقي ګم بده شر چې ما سره په قلا کې وې پاتې شوی سیدا اختب مار او حي تصغير د حيتون مار دې د مار بچو وې د بري مټ راولې وې شکل را وسو او خپل جامع شکولې وې دا ولي سیرت ورانی کې ودا جامع زکه شکولې ودا خو يهودي دي دوی ویل کما چرته اوج نيز مانا جامع نه مؤمنان به پیدا ونی لري چې سری سری کما دا دومره خطرناک خلې اسلام سره او څو کوی چې داس موږ دوستان دي وفاداران هم به پلان دو چې کړه په یوځای کې وشي اول خو تعالی آبادی نه کوي دویم چې آبادی کې اسی نټو بوت کار دی هغه ځان سره ویسی کاغم نه ور ور واشي تعالی د شي شپ دینه چې تور باندې شرطه خوشاله شي ګور خپل جامع وشکولې خو رسول الله صلی الله علیه و محمد ستاپ مقابل کې چې څومره مقابله تا هغه ټول زور ما استعمال کړل دومره سخت دریس کافرو قپشوی نه ستا مې دسي مخالفت کړی چې بسړي مې دومره المان پاتې نه دي خو قانون دار چې څوک د الله مقابله کې هغه مغلوبي کې ما د الله مقابله وکړه او محمد ادم یې اتسا تا لا باس ایست پروانشتا کنن ما اوجنی دا الله مال په تقدیر کې لیکلی دی او زبر ډایرکټ جنت لزمه زمره ملګری به جنت لسی زګه دوی لمن جنت یې نیو علی سره به میدان لرانو شړی به سره واسو چیم لو دې میدان کې ځا سره تیول عقل تیور نو ورسو اوس یو ګرزه اوسې ګنتا دلیل له پدی چې نفس یو سره داوو کې چې موږ فلانې نه ګوره پدی داوا باندې سره حق لرسیږي نه تر څو چې دلیل نه څه مطلب زه چې وکړ هوای ما چې لکه موږ اهل حق یو دا ملګری و چې لکه موږ حق پرش یو انور و موږ حق پرش یو کوم حق پرش دی حق پرش به هغه سره چې هغه سره دلیلی کمو ته مولیان یو په لکونو په سر هاو هو لجانب مقابل کې ذمہدار او دیندار دی لیکن دا غسر په عمل باندې رسول الله یو حدیث دی موت ته څومره مولیان یو موت خبر لې اعتبار نشي اعتبار به حق حدیث نه هغه که ذمہدار سره دی هغه دکاندار سره دی په دې باندې چې لکه موږ سره دومره مولیان دي او موږ سره پلانین دي او موږ په ټوله کې دا خار دا کار دی او دا معنا په ګمان باندې پیسره نه یي پیسره په دلیل باندې کیږي دغه خپل ګمان وکړو جنتین به شو کی دی غیر پر شل سی په دونه ځان سره یاد ساته یو دا جنت باغ انشاء الله ورکی چې باغ کې ایمانی دویم دا جنت باغ انشاء الله ورکی چې په مانځ کې عاجزی کوي دریم جنت باغ انشاء الله ورکی چې به فیدی مجلس نه اړ مخ اړ سلورم الله باغ انشاء الله جنت ورکی چې خپل شه حفاظت کوي پنځم جنت الله باغ انشاء الله ورکی چې د فرش حفاظت دا امانت پابندی کوي او شپږم د وادي پابندی ووم چې کله د مانځ حفاظت کوي او اتم خلق له خیر ورکی نه هم د خپل شکل دې جوړ کی چې د سړی وګری صلی الله رسول الله چی لسم دا ژوند د قران او سنت لري تیر شي ایو لسم عمر درازی لیکن عمل د الله د الله کتاب برابری دو لسم پاک دمون انسانانو باندې بدنامه نه لګی او در لسم د دوستانو مابین کی جدائی نه راولی څوار لسم چې کله اور باندې مشکلات راځي صبر کیو چې نعمت راشي نو به شکر کوي پنځ لسم د خلکو په ژوند کې د مینا شپږ لسم چې کله غونډې ته خوشاله ول لسم بادشاه خو دروغ ونه وای او اتل لسم دی رحل عیال الله ورکړي لیکن د حلال رزق کوشش کوي او نو لسم پاک دامن او شلم امام ترمذی لري کې شکل معاملات معاملات کې نرمي کوي دا شل کړه چې بچا کې موجود دغه جنتی ری خو ابن اختب جنتی نه دی نه په دعوه باندې سړی جنتی کیږي نو په دې کې بل کار دا و شو پین لسمه چې یو سړی راغی زبیر ابن باتا دم پرې قیدې نه کېو توجه نو ثابت ابن قیس ابن شماس راغی چې اوچت आवाज ویل یا رسول الله د بوحاس په جګړه کې د ماستر احسان کړي نو سره زه احسان کوم د الله رضا لپاره دا معاف کا ویزه معاف مې کی
ورته راغې وې ته مې الله درځه نه پاره داغه ما پېژنې وې ولې تا ته خو دې یاد نه وې ته ډېر مشهور چیرې وې زه غواړم چې تاسو سره احسان وکم دا هغه جګړې د وژنې چې تاسو سره احسان کړې وې کریم عزتمن سړی عزتمن کار کوي وې ته آزاد شوې وې زه واځي سپینګرې سره مې زما څوکم چې زما بچي او داخه تاسو سره په قبضه کې یا رسول الله وي بچیم غواړي وې غم ورکې رسول الله څومره محسن سړی دی به ویلي چې بچی مرا کې او خزم را کې او جسمه الف دی حجاز کې اوسېګه مال منی نو سبې کوي مال مورکای اخر ورته ویلې وې ثابت وې ا وېډر احسان در سره کې خدا نه پښتنه کومه چې حوی ابن اختب بچرتې وې خو مردار قتل شو وې کعب بن اسد قرزی چرته وې غم مردار شو وې بني قریزه چې دی وې غم مردار دی یې وې سخه خیر خوې بس ما سره هغه وخت را پوره شي چې ما هو شنو دی ملګرو سره زم پرې قطار کې لاړ شم وې توري په سره واخه سو بری سر باندې شړق ورکه عقل ته دې سر وګرځو چې زره مردار بچی ته بشو روشيګا زه تاسو سره احسان کوم ته بری خپل سړی تو باندې پويګی نه ابو بکر رضی الله عنه چې تا ورکړې ته خبر نه وینا وې د شکار وشو وې د وی د خپل دوستانو سره یو ځای شو او دا به همیشه په جهنم کې پاتې کیږي دلیل دې په دې باندې چې پیدا تی درو وتلا یو سړی رې او هغه په دې وخت کې به تور مثال دشمن سره دی واقع کیسه ما کیسه تکلیف ور باندې راځي صبر وکړي دې تکلیف ور الله سزا دې خلقنا الله علی او سعد سیب دا خبرم کړو ابن معاص چې زه ګورې دین په واره کې دې چانه یې ریګم لا او دې صلی الله علیه وسلم باندې خاتمه مور کوي خاتمه نصیب والے د پاره موږ قران سره به تعلق لري شریعت بلازمای د انبیو قصو سره به سوچ کوي دعا به الله نو غواړي ذکر به رب العالمین نه صحیح لار به انتخاب ای ځان به تربیت په قران او سنت ور کوي په دې خپل لار باندې اعتماد کوي دل به خلک دعوت ای هغه کارونه به کوي چې له صبات په نصیب کېږي مستقبل به اسلام باندې چې دا ور اسلام دی د کوپر باندې کښو کښ باندې مسړې دوک کېږي نه او دا قشند نه کانو خلق خالب ورزی د دنیا په انعاماتو کې به سوچ کوي د مرګ بیا ساتي د الله سره به مینه کوي د مؤمن مقابل کې نرمي د کافر مقابل کې سختی جهاد د دین په باره کې د چانه نه ریدل ظاهر او باطن برابر اول رسول الله تعالی دری وسطت خ اخلاق او نیکان ملګری وې دې مشهور وشلو دلته یو بل کار وشو غدا یو سړیو عتبه القرزی وې دې شکل ونی ولو وی رسول الله د شی ویل چې کوم انسانان بارق بلوغ وی هغه قتل کی چې بلوغ نه رسیدلی نه هغه پرې دی ویسه د قتل او چاته ما خو خلکو باندې به شک راغی د پرتګاګ وغیرې په اخلاص کې زیرنا پفتي د لرګي په واسطه کاته چې کومه طریقه او مسابقه برابر کړی و چې له چا زیرنا پفته مو دا به وژلو چې مو خوش کول وای ویزم به کې خوش کړم وې دې کمال رب العالمین نجات راکی دا مشان چې کله ختم شوه د به ورسې ایمان مراوړو دا مشر سړی ګډوډي چې کله دا مشر ته مردار شي لری شي غره په دې عوام انسانانو ګډه کې صفاتونه دي چې انابت صفاسین دي چې کوم سړی د الله او د الله رسول خبره کې غیله غوګ دي خو باطل فرس مولا ورته پرې سین کې خراب پیشکاری وکي دا مولا ګره دا رقم تر یو داخلك دا رقم تر یو دوه ګره دانه منی او صحابه نه منی مستک نه منی او اغه نه منی او دانه منی ګډوډي کې خو چې دا ته لری شي ای دوی د ازین صفای قران او سنت چې کینن الله به کیسه ورته ونی شي معاذ بن جبل څنګه فرمایي و ان علی الحق لنورا فدی حق من الله يرانی کدا هر څړې ور باندې پويږي ولله سبب په کدا وشو بریږي کې بل کار وشو یو سړیو چې هغه زنانه وا ام المنذر هغه مخکنی زنانه چې هغه قسم به داخل و نصیبا بنت الحارس النجاریه ودا ام المنذر سلمى النجاریه و هغه پر کلکون خطو او وی ویلې وي موږ دغه کوم خو منځم کوم انا من مؤمنانو تعبیر نشو کولای ری په اورته ورا خوشی کې ماله شکل ور خوشی کې ایمان راوړ هغه به دې شي قوی داعی شو چې د قران درسونه به خلکو لا کول د اسلام او چت سنت جوړ شو او چې کله به قسم کوي والله قسم په هغه الله دې چې مال نه جاتره کې په بنی قریزه زه خو وجل کده مخه الله باش کړه بل په کې کتاب شو چې په دې ځای کې دې زبیر او بشو عبدالرحمن هغه به کې بچ پاد شو زګه ماشوم یو بل سړی عمرو بن سعدي دا په دلار باندې روانو دغه دا لوز مات کړي نو کعب بن اسد القرزی له ویل چې د حیی بن اخطب خبره مومن رسول الله صلی الله علیه وسلم دی کړي خدا چې روانو ایمان رانه وړو محمد بن مسلمه ملګرو ویل ورته خوشی کوي پری خو د مدینه منورې نه ورک شو لاړو کې ایمان راوړې خو خوشب الله صلی الله علیه وسلم بس په یوځای کې مړ شو الله تاریخ هم بشور کړي نبی کریم علیه الصلاه والسلام د شکار وکړو چې په دې ځای کې یو بل سره نه و ریحانه اغه له ویل چې ایمان راوړا ایمان رانه وړو رسول الله ورته ویل چې ایمان راوړا زبر په نکاح کې ما ساده بشو ایمان رانه وړو پیغمبر علیه السلام او سره مینا کما شو وجه دا وچی ان طریق سره کم شو چې دا څنګه ایمان نه اوس بده موشه کیږي وې ناسو د شاد خوانه تک پوک شار د چا ور دوه ویل جا سالبا سالبا راغي او مال زیره را کیچري حری ایمان را وړي او یقیني اگر راغي به ورته زیره ور کی رسول الله صلی الله علیه وسلم به نکاح وکړه
دے جل پشپگم کال باندی دا حجت الودان ورس دا بے پلسم کال باندی دا وپات شوا او باقی کی دفن دا سوکو دا رسول اللہ دا وپات ورس بے نا وپات شوا لگو ظاہر دا منا مخ کی بل کارداؤ شو پیغمبر علیہ السلام غنیمتون تقسیم کرا آسوالا لے دری برخی ورکڑی او پیدل لیو او نور دا وینزی او غلامان او پلان دا ٹوری بوت لدہ غلا نجد الاقیلہ التے خرچ کرو دے غیزن بے پیسی راو لے پاگی بانے اسلحی واقص دی چکل راغی در رسول اللہ دے کیسا اخلاق ہو لیکن داخل زدین و زدین کل بھی انشاءاللہ پدی مانے خبرو کچھ داخل گولے خبرہ نمانے در زد دو وجہ چلوی کچھ علماء ذکر کری یہ زد شیعہ یہودی دی دوار کے سخت زد دی دو زد دو وجہ در رسول اللہ خبری و نمان لے ناغیل تسلیمی ورکڑا پیغمبر علیہ السلام ویلی اعلان ہوئی کہ الان وسا من با دو دوی سر جنگی کو دونوں پر من مادر اتلینی شمانا اقدامی جنگو نا بای نور زمان دی پائی بنور نی اما غوشت رسول اللہ بے وپاک شو ابو بکر بے دا قشن دی جگڑا وکڑا بے عمر ابن خطاب پو وقت کی فتوحات رانا بے دا عثمان دالی سے پو وقت کی بے مسئلہ بندوا توقب کی لگ راگ خورس اللہ بے ترخیرا وصلا چی دیجے پورے مسئلہ ڈالا نو آخری خبر بے دا وشوا چی پا دی غزا کی دا سعد ابن معاش شہادت او پاگی بائن دا ملگرو خبا کی دل او رسول اللہ دا آگا جنازہ کول او صف اللہ رب العزت دی منگو تاوسو دا محمد رسول اللہ تابی دلیل نصیب کی وصل اللہ تعالی علی خیر خلقه محمد و آلہ و صحبہ.